عمل کې د ګرانې بیروزګاری د نړیوال مالیاتی صندوق یا ایم ایف نه د قرضو اغستو او د حکومت د پالیسیو پر ضد د جولای په یوویشتمه له لاهور شروع کړل شوی د پاکستان مزدور کسان پارټۍ احتجاجي لانګ مارچ د جولای په اته ویشتمه د پینډۍ په پریس کلب کې سرته ورسېد. په دې موقع د ګډونوالو وینا وه د حکومت د ناسمو اقتصادي پالیسیو په وجه بیروزګاری سیوا شوې او ګرانی ورځ په ورځ په بره روانه ده. مشال ریډیو سره خبرو کې د پارټۍ مرکزی چیئرمین افضل خاموش ویل دوی د حکومت د ولس دشمن پالیسیو پر ضد د دې احتجاج پیل کړي او اوس به دوی د مزمت پر ځای مزاحمت کوي. نن دلته کې د راټولېدو زموږ مطلب دا و چې په دې ملک کې کوم مهنګایي شروع شوې ده، کوم ګرانې شروع شوې ده، د عزت ژوند تیرونکو خلکو لپاره ډېر مشکلات دي. لاول به د بیمار مسله وه، اوس د نغري مسله ساده شوه. اخراجات غیر ضروری چې کم دي هغه زیات کړی شوی دي. په آی ایم ایف ورلد بینک کې ول اول د پاکستان نمائندگی وا، اوس آی ایم ایف ورلد بینک سره چې څومره ډایلاګس کیږي هغه کې د پاکستان نمائندگی نشته دی، بلکې آی ایم ایف د آی ایم ایف سره ناست دی. او نه دلته کې د پارلیمنٹ نه څه تپوس کیږي، نه د ولس نه څه تپوس کیږي، بلکې ورس په ورس ژوند چې کم دی دا د غریب تنګیږي. همدارنګ یو بل ګډونوال مشال ریډیو ته وویل په اقتدار کې د راتلو نه مخکې وزیر اعظم عمران خان نارې وهلې چې دوی به د غریبانو د خیر ښېګڼې لپاره اقدامات کوي، خو اوس هغه هر څه بدل دي او نوموړي ټولې فائدې یوازې شتمنو او سرمایهدارو ته ورکړې. زما نوم ګل حیدر دی، زه د پښتونخوا صوبایي صدر د مزدور کسان پارټي صدر یم. زموږ د دې مارچ مقصد چې کوم دی په ملک کې د ګرانۍ چې کوم ګراف ډېر اوچت شو دې خلاف مونږ آواز پورته کوو چې دا ظلم مونږ غریبانو سره ولې کیږي. عمران خان خو دا نعره پورته کړې وه چې مونږ به د ظالم سړي خلاف، د ظالم سرمایه‌دار خلاف، دا دو چې کوم لوټ مار کړی دی دا دو خلاف به آواز اوچتو او غریب عوام ته به سهولتونه ورکوو. خو دا نعره په نعرې پاتې شوه او اوس حالات داسې دي چې فائدہ سہولتونه سرمایہ دارو ته ورکړل. بل پلو د آمدن وزیر احمد اظہر بیا بیا ویلی چې دوی لای ایم ایف فور د پاکستان د ګټي او اقتصادي حالات سمولو لپاره اغسته او دا وخت د ملک اقتصاد ډیر خراب دی، نو ځکه دوی د دې د بره بوتلو لپاره سخت فیصله کوي او یو سو کال پس په ملک کې ګرانی را کم شي. سیرات زهیر، مشال ریډیو، اسلام آباد.